सूरत अनकबूत शलम से पारे आखिरी पाव दे। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अलिफ लाम मीम। अहसिबन नासु आया ख्याल कई खलक अन युत्रकू दा चपरे बखौदले शी अबस अन यक़ूलू आमन्ना दा च दुई वाई मुंग ईमान रावड़े दे वहुम ला युफ्तनून او په دوی باندې با آزمائش نو کړي شي ولقد فتن الذين يقينا موږ آزمائش کړو واغه کسانو باندې من قبلهم چې مخکې د دوی نو فلا يعلمن الله الذين صدقوا خامخاب الله جدا کی بیل کی هغه کسان یا ښکار کی هغه کسان چې رښتیا وایي ولا يعلمن الكاذبين او خامخاب الله رب العزت جدا کی دروغ جنا ام حسب الذين آیا گمان کوي هغه کسان یعملون السیئات چې کوي گناهونه ان یسبقونا دا چې دوی به بچي زمونږ د عذابنا ساء ما يحكمون ډیر بد هغه چې دوی فیصله کوي من کان یرجو لقاء الله سوک چې امید ساتي د ملاقات د الله فإن أجل الله لآت نو یقینا فیصله د الله راتلون کیدا وهو السميع العليم او الله پاک اوریدونکو د هر صدا او په هدا په هر سبا دی ومن جاهد او سوک چې مهنت کوي فإنما يجاهد لنفسه یقینا دا مهنت کوي خپل فائدې د پاره خپل ځان د پاره انسان چې نیک اعمال او کوشش کوي نو فائدہ دته ده ان الله لغنی عن العالمین یقینا الله پاک بے پروا دے د مخلوقاتنا والذین آمنوا وعملوا الصالحات او هغه کسان چې ایمان راوړلو او عملونه وکړل نیک لنکفرن عنهم سیئاتهم خامخاب لریکم د دوی نه گناهونه د دوی ولنجزینهم او خامخاب من بدل ورکو دوی تا احسن الذی ډیرا خبدلا د هغه عمل کانو یعملون چې دوی کول ووصینا الانسان او مونږه حکم کړی دی انسان ته بوالديه حسنا د مور او پلار سره د خکولو وَإِن جَاهَدَاكَ او کدا مور او پلار تا سره جګړه کوي لتشرک بی چې ته شرک کې ما سره شریک جوړ کې زما سره الله سره ما ليس لك به علم هغه چې نشته تعالی را په غیبات علم نو بیا وسکه مور پلار خبره به منی کنه به منی الله فرمای فلا تطعهما نو خبره ممنا د دو دواړو نبد مور خبره منی او نبد پلار خبره منی کله چې درته وای چې شرک وکا یا در باندې ګناه کار کوي الله نافرمانی به د مور او پلار په وینا باندې نه کوي دغه ځکه د مور پلار نافرمانی کې شمار نه دا ګناه کې شمار نه دا الی مرجعکم ما طرف تا واپس دستا سودا فانبئکم نو زما خبر در کم تاسو ته بما کنتم تعملون واغه سباندې چې تاسو عمل کولو والذین آمنوا وعملوا الصالحات او هغه کسان چې ایمان وروړو او عملونه وکړل نیک لندخلنهم فی الصالحین خامخاب من داخل کو دوی لرا پنیکو خلقو کې ومن الناس وبعض خلقنا من یقول اغسوک دی چوای آمنا بالله من ایمان راوړې دې په الله باندې یعنی ایمان داوا کوي فاذا اوذي فی الله خکلا چې تکلیف ورکړې شي په لار د الله کې جال فتنه الناس كعذاب الله نو ګرځي تر سوال او عذاب ول د خلکو پشان د عذاب د الله یعنی بیا ګلې شکوي شروع کې ډېر زیات یعنی په دین کې امتحان راځي مطلب دا دی او خلکو طرف نه بدرته تکلیفونه رسی مخالفو طرف نه کفارو طرف نه منافقینو طرف نه
خو هغه بس کې برداشت کړي هغه باندې بتا د پارس شي اچي ولا ان جاء نصر من ربك او کچر تراشی مدد دستا د رب د طرفنا لا یقولن نخام خوي انا كنا معكم یقینا مونږه دستا سرا او ليس الله بعالم بما في صدور العالمين آیا نه دی الله پاک خپو ها پاغه سباندې چې پسینو د مخلوقات کې دي ولا يعلمن الله الذين امنوا او خامخابو الله ښکار کیغه کسان چې ایمان راوړی دي ولا يعلمن المنافقين او خامخابو الله ښکار کی منافقان وقال الذين كفروا او ايغه کسان چې کافران دي للذين امنوا هغه کسانو ته چې ایمان راوړی دي اتبعوا سبيلنا روان شه زمون پلار باندې زمون تابعداریو کوي ولنحمل خطاياكم او مونږ به بار کو گناهونه د ستاسو کافر شه ستاسو کسه ګناي بس راځي غم زما په سر راځي لکه نن سبا بازي ګناګار باغیان دې قسم ته خبره کوي یاره لکه تر اعظم مړه زما ملګری بس راځه که ګناه د کیږي ستا ګناه زما په غاړه تاسو وایي کنه وایي دا به کافر هم وایي چې راځي مړه کافر شه ستاسو ګناه زمون په سر نو بیا به درته سبا یو کافر وایي چې کافر شستا ګناه ظالم بیا به کافر کېږي الله فرمایي وما هم بحاملین من خطاياهم من شيء او ندی دوی بارون کی د ګناهونو د دوی نه هیڅ یو شی بلکې هر یو سړی بو د خپل بار لاندې زیر بار وي انهم لکاذبون یقینا دوی خامخا دروغجن دي الله فرمایي ولا يحملن اثقالهم او خامخا دوی بار کی بوجن خپل واثقالا ما اثقالهم او نور بوجنا سره د بوجنو د دوینا ولا يسالن يوم القيامه عما كانوا يفترون او خامخا دوینا تاسو کړي شي په ورځ د قیامت باندې په باره دا غسکه چې دوی درو جوړون کیو ولقد ارسلنا نوحا الى قومه او یقینا مونږ لګلو نوح عليه السلام خپل قوم طرف ته فلبث فيهم الف سنه نو وخت تیر کړو په دوی کې زر کالا الا 50 عامن سوا د 500 کالونا یعنی 950 سال فاخذهم الطوفان وهم ظالمون پس ونیول دوی لره طوفان په داسې حال کې چې دوی ظلم کوونکیو گناهونه کوونکیو فانجیناه اصحاب السفینه پس مون خلاص کړل دلرا نوح علیہ السلام لرا او کشتی والا ملګری ده وجعلناها آیه للعالمین او مون وګرځول دغه کشتی نخا د پاره د مخلوقات و ابراهیم او ابراهیم علیہ السلام اذ قال لقومه کله چې ویل خپل قوم ته اعبدوا الله واتقوه بندگیو کې د الله او یریږي د الله نه ذالکم خیر لکم دا کار غره د تاسو د پاره ان کنتم تعلمون ک تاسو پوهیږئ انما تعبدون یقینا تاسو بندگی کوئ من دون الله اوثانا الله نه علاوه د بوتانو وتخلقون افکا او تاسو جوړوي دروغ ان الذين يكنن كسان تعبدون من دون الله چې تاسو بندگی کوئ سوا د الله نه لا يملكون لكم رزقا دوی اختیار نه لري تاسو د پاره د رزق فابتغوا عند الله الرزق نو لټوي د الله سره رزق واعبدوه بندگی وکړه د الله واشکروا له او شکر وباسه خاص الله لرا الیه ترجعون دغه الله تب تاسو واپس کړئ شئ و ان تکذبوا او کچرت دوی دروغجن کی تعالی فقد كذب من قبلكم نو یقینا دروغجن کړي دي نور امتونو مخکې دستا سنا خپل پیغمبران وما على الرسول الا البلاغ المبين او نشتا په پیغمبر باندې مگر رسول دی ښکارا اولم يروا آیا دوی نه ګوري کیف یبدئ الله الخلق سرنګ الله پاک پیدا کوي مخلوق لرا ثم يعيده بیا به ځان ته دوباره راوګرځي ان ذلك على الله يسير یقینا دا کار په الله باندې آسان دی
قل آیا زما پیغمبرا سیرو فی الارض وگرزے پزمکہ کے فانظروا اگورے کیف بدأ الخلق سرنگا شروع کرے دے اللہ پیدائش ثم اللہ ينشئ النشأة الآخرہ بیا با اللہ پیدائشو کی پیدائش بلو بیا با اللہ را پورتا کی دوبارہ ان اللہ علا کل شیء قدیر یقینا اللہ پاک وار یوشیز باندے زور وردے قادر دے يعذب من یشاء ويرحم من یشاء اللہ عذاب ورکی چاہتا چھو غاڑی اور رحم کئی بچا باندې چې غاړي چاته چې خوخی و الیه تقلبون او دغه الله دا چې د تبتا سور وګرځولې شي وما انتم بموجزین فی الارض او نه تاسو خلاصیدون کی پسمکه کې ولا فی السماء او نه په اسمان کې وما لكم من دون الله من ولی ولا نصير او نشته تاسو د پاره سوا د الله رب العزت نا سوک دوست او مددگار والذین کفروا بآیات الله او هغه کسان چې وی کفر کړي دي الله په آیتونو باندې ولقائه او د الله په ملاقات باندې یعنی قیامت باندې اولئک یئسوا من رحمتی الله فرمای دغه خلق نا امید دي زما د رحمتنا و اولئک لهم عذاب الیم او دغه خلق دوی د پاره عذاب دې دردناک فما كان جواب قومه الا ان قالوا نو جواب د قوم د مگر دا چې دوی ویل اقتلوه او حرقوه قتل کذلرا یا وسوسه دلرا فانجاه الله من النار نو الله خلاص کړو دلرا د ورنا دی आवाज لکم کړه بجلی لا ګورئ ان فی ذلک یقینا پدې کې لآیات لقوم یؤمنون خامخا نخدی د پاره دا قوم چې ایمان راوړي دا سوچ الټا ولګو ته صحیح شو وقال اول ابراهيم عليه السلام انما اتخذتم من دون الله اوثانا یقینا تاسو جوړ کړی دي سوا د الله نه بوتان تاسو نیولې دي سوا د الله نه خدای توپ د پاره بوتان مودت بینکم د پاره د دوستانه پمنس تاسو کې فی الحیات الدنیا په ژوند دنیا کې ثم یوم القیامت بیا په ورځ د قیامت باندې یکفر بعضکم ببعض انکار بکئی باز استاسو نا په بازو باندې ویلعن بعضکم بعضا او لعنت بکئی باز دستاسو نا په بازو باندې ومأواکم النار او زید استاسو اور د دوزخ دی وما لکم من ناصرین او نشته تاسو د پارا سوک امدادی فآمن له لوط پس تصدیق وکړو د ابراهیم علیه السلام حضرت لوط علیه السلام وقال انی مهاجر الی ربی او دوال چې یقینا زه هجرت کوم کې خپل رب طرف ته انه هو العزیز الحکیم یقینا د الله دا زور ور دی او حکمت والا دی ووهبنا له اسحاق ويعقوب او مونږ ورکړو دی ابراهیم علیه السلام ته اسحاق علیه السلام زوی او یعقوب علیه السلام نوسه وجعلنا في ذريته النبوة والكتاب او موږ ګرځول د اولاد کې نبوت او کتاب واتیناه اجره او موږ ورکړو د اجر د په دنیا په دنیا کې وانه او بشک داو فی الاخرته په آخرت کې لمن الصالحین خامخا د نیکو کارو نه اعلی درجه نیکانو نه ولوطا او حضرت لوط علیہ السلام اذ قال لقومه كليش والخبل قوم تا انكم لتاتون الفاحشه يقينا تاسرات للكوي بها يايتا ما سبقكم بها من احد من العالمين هغه چې مخکې والے نه دې کړه پاغه باندې هیڅ هم د مخلوقاتنا انكم لتاتون الرجال آیات سورات کوئی نارینا ہوتا په قضاء شهوت سرا وتقطعون السبيل او تاسو پر کوي لارې وتاتون فی نادیکم المنکر
او تاسو راتل کوی په خپل مجلسونو کې په بدکار سره په ګناهونو سره یو بدکار نه بلکې ډیر بدکارونه نو دا قوم چې دا په دغه بلا باندې اختو وای شو حدیث شریف کې راغلی دی جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم ارشاد فرمای چې څوک چې تاسو وای نه چې هغه د قوم لوط عمل کوي نو دواړه قتل کوي دا حکومت ته آرډر کوي او فقهاو کې بعضی فرمایي چې داسې سړی به غر ته وخی جوړې شي او د غر نه براتل کړي شي او بعضی وایي چې دیوال ور باندې راو ورځول شي بعضو تر دې پورې ویلي چې داسې سړی د په اور کې اوس وځول شي د دې ګناه د هغه ګناه نه لوی ده چې هغه زناکاری ده بدکاری ده یعنی د خزي سره چې بد عملی او سړی کوي ګناه کوي نعوذ بالله نو د هغه نه زیاته ګناه په دې بلې کې ده ولی ځکه چې هغه فطری عمل دی او دا غیر فطری طریقه ده نشو به په خبره دا څه دی غیر فطری غیر انسانی بلکې زناورو کې مو پچا کې دا بیماری نشتا سوا د خنزیر نه نشو به په خبره په زناورو کې دا ګناه د لوط علی السلام کوم عمل نارینه او سره بدفعلی دا ګناه زناورو کې صرف په خنزیر کې ده او خنزیر غړ به حیا دی د دې وجنه الله حرام کړی دی چې اسنه چې مسلمان یو خو او پاغه کې به حیايي راشي وای شو نو انګريزان خوري نو به حیا دي اثر پکې شته د خنزیرانو اثر شته دي پکې بے غیرتی الله دې زموږ په حال رحم د دې وجنه حدیث کې دا من راغلی چې دوه کسان دي په یو لحاف کې په یو کپڑا کې نه سمري یو لحاف یو کپڑے معنا دادا چې لباس نه او یو جامه یو صادره فزانه چولې وای شو دارنګي حدیث کې راځي چې کله معصومان د وو کالو شي نو هغه ته د مانزه حکم کوي چې لسو کالو شي او منځ نه کوي نو بیا په مانزه واخې او د دوی بسترې جدا کوي قرور خورولې نه بسترې بیا څه شي کوي جدا چې ادب راشي په اسلامي معاشره کې انکم لتاتون الرجال یتاسرات للکوه نارینه وتا په قضاء شهوت سره وتقطعون السبيل او تاسو پرې کوي لارې ډاکې چوي وتاتون فی نادیکم المنکر او تاسو راتلل کوي په خپل مجلسونو کې بدو کارونو تا فما كان جواب قومه پس نو جواب د قوم دده الا ان قالوا مگر دا چې دی ویل ائتنا بعذاب الله ان كنت من الصادقين راوړه مونږ ته د الله عذاب کای ته درشتینو نا قال هو لوط علیہ السلام رب انصرنی یا الله زما مدد وکا علی القوم المفسدين فقوم فساد کوم کی باندې ولما جاءت رسلنا ابراهيم بالبشرى او هر کلا چراغ له فرشته زمونږه ابراهيم عليه السلام ته پذیری سرا قالوا نذول دوی ان مهلكو اهل هذه القريه یقینا مونږه هلاکون کیو خلق د دې کلی یعنی لوط علیہ السلام قوم چې کم دي دا سکو ختمو بس ان اهلها كانوا ظالمين یقینا اهل د دې اوسیدون کی د دې دا ظالمان دي گناهګار دي قال ان فيها لوطا ورتول ابراهيم عليه السلام چې پاغه کې خلوت عليه السلام موجود دي نو عذاب بسرنګ راځي سرنګ راوله قالوا ولي نحن اعلم بمن فيها منتخبت دا غچا چې پدې کې دي لننجينه
مونږ به نجات ورکو حضرت لوط علیہ السلام تا واهله او دا کور والو ملګرو تا الا امراته مگر خزا د حضرت لوط علیہ السلام هغه ته نجات ملاویدلې نشي کانت من الغابرین دا بيد پاتې کیدونکو نا پازاب کې ولما ان جاءت رسلنا لوطا او هر کلا چراله فرشته زمونږه لوط علیہ السلام تا سیئت بهم خفشو غمجن شو د دوی په وجه باندې وضاق بهم ذرعا او تنگ شو د دوی د وجه نسینا وقالو ورته ول دوی لا تخف ما يريغا ولا تحزن او مغمجن کېگا ان منجوک واهلک یقینا مونږه اخلاص او تعالی را او ستا کور والا لرا الا امراتک مگر خزا دستا كانت من الغابرین دا بيد پاتې کیدونکو نا ان منزلونا یقینا مونږه نازلون کیو على اهل هذه القريه او سیدونکو د دې کلی رجزن عذاب من السماء دا اسمان د طرفنا بما كانوا يفسقون په سبب دا غاچ دوی نافرمانی کولا ولقد ترکنا منها الله فرمایي یقینا مونږه پرې خودل د دې کلینا آیتن پرې خودل د دې کلینا آیتن نخا بینه واضحه لقوم یعقلون د پاره دا قوم چې د عقل نکار اخلي و الى مدینا او مونږه لګلو مدین والو طرف ته اخاهم شعیبا ورور د دوی حضرت شعیب علیہ السلام فقال ویل یا قوم اعبدوا الله اے زما قوم بندگیو کې د الله ورجل یوم الاخره اور امید ساته د ورځې د آخرت ولا تعثوا فی الارض مفسدین او مگر زه پزمک کې فساد کوونکی فکذبوه دوی تکذیب وکړو د حضرت شعیب علیہ السلام فاخذتهم الرجفه نو ونیول دوی لره زلزله فاصبحوا فی دارهم جاثمین نو وګرځیدل په خپل کورونو کې نسکور پراته پړ مخ پراته هلاک شوی مړو او الټه پراته وښه او بعضی وایي چې جاثمین ما په ګوډو باندې پراته څنګه کله چې عذاب راغی کنه په دوی باندې خوف راغی نو په دې ګوډو باندې داسې کې نسل راټوک شو لکه سړی چې ځان بچ کوي یو ګټ یو کونه کې چې سړی ځان پټ کوي وښه نو بس په دغه حالت کې ور باندې مرګ وعادا وثمود وعاديان او سموديان وقد تبين لكم من مساكنهم او یقینا ښکار شوی دي تاسو ته د کورونو د دوینا حالات د دوی وزين لهم الشيطان اعمالهم او خستکړي دوی د پاره شیطان اعمال د دوی فصدهم عن السبيل پس من کړي دوی د سمیلارینا وکانو مستبصرين او دوی خيارانو دنیا په لحاظ سره شو ډېر خيار نن بم داسې خلک ګوري چې دنیا له حاصل باندې روخیا خو دین طرف ته به هیڅ توجه نه کوي الله فرمای وکانو مستبصرین دا عادیان او سمودیان چې دا څه کمکل نه لیونی نه خرونه نه وس وای شو کنه خو خيار او خيار خلک ها په تجارتونو باندې په کورونو باندې وای شو کنه په غرونو کې دنه به کور جوړ کړو هغه کې به نقش نگار او کړلو ډیزاینونه به پکې جوړ کړل دا ارس باندې پیدل خو دین طرف ته چې دا غو توجه نه نو حالت دا شو نن مسلمانان په دغه ډګر باندې ولاړ په دغه چوک ولاړ په نن زمانه اکثریت د مسلمانانو وګوره په دنیا کې به خمه په کاروبار به کوي په تجارت به کوي په دکانداري باندې به کوي هر څه کوي دنیا په لین دین کې به خو خيار وای شو خو چې کله خبره د څه شي د دین شي بس بیا ته نه لا سوچت وقارون وفرعون وهامان وقارون وفرعون وهامان دا ټول مهلا کړیو ولقد جاءهم موسی بالبينات
او یقینا راغله دوی ته موسی علیہ السلام په واضح دلیلونو سره فاستكبروا فی الارض نو دوی تکبر وکړو پزماکه کې وما كانوا سابقین او نو دوی مخکې کېدونکي بچ کېدونکي د عذاب نه فکلن اخذنا پس هر یو مغرانی ولو بذنبه د وجه د خپل ګنا نه هلاک شوی کلی ټول مونږه د خپل ګناونو د وجه نه رانی ولیو چې هغه کې اکثر ګنا چې دا هغه شرک او بعضو شرک سره چې دا هغه ناب تول کې کمیم کوله لکه شعیب علی السلام کو او بعضو د شرک سره بے حیایم کوله لکه د حضرت لوط علیہ السلام کو فمنهم پس بعض د دوینا من غسوکو ارسلنا علیه حاصبا چې مونږ راولېګل په غبا دې باران دا کانو ومنهم من اخذته الصيحه او بعض د دوینا غسوکو چې راونی ول اغلر چغه جبرائیل علیہ السلام تیز چغه وهله زړونه وشلیدلو هلاک شو ومنهم من خسفنا به الارض او بعض د دوینا غسوکو چې منډل پزما کې باندې لکه قارون ومنهم من اغرقنا او باز د دنیا غسوکو چې مونږ غرق کړل په وګو کې مډو کړل لکه سوکو فرعونیان وما كان الله ليظلمهم او ندي الله پاک چې ظلم کی په دوی باندې الله پاک په چا باندې ظلم نه کوي دا الله چې هلاک کړل ومنهم من اغرقنا وما كان الله ليظلمهم او ندي الله پاک چې ظلم کی په دوی باندې ولكن كانوا انفسهم يظلمون لیکن دوی په خپل ځانونو باندې ظلم کوي مثل الذين اتخذوا من دون الله اولیاء مثال د مشرک چې هغه الله پر خو دې او د غیر الله نه مدد غواړي الله فرمایي د مثال د جولاهه په شان دي صفای شي ها پوښښ اوس د دې خیال دی چې دا ما کور جوړ کړی دی لیکن حقیقت کې دا کور دی نه دی زکه کور خو هغه چې د باد او باران نه دی بچ کی ګرمۍ نه دی بچ کی یخنۍ د اثر نه دی بچ کی نو دا کور دا ګوره ورته برا ها دا وسړې د ګرمۍ یخنۍ نه بچ کی نه الله فرمای څوک چې ما پریدي او د مخلوق نه مدد غواړي هغه مثال هم دغه شان دی وی شي په خبره باندې کنه چې هیڅ مدد کوله نشي هغه مضبوط ذات پر خو دې دا غلوی ذات پر خو دې او دا سي زه ته اعلان چولې لکه بس دغه جاله ته ګورم ویری په خبره اور دا جولاهه چې کمای کنه دا چې جال جوړی کنه نو دا جوړی د مچ پساوولو د پاره وای شو کنه او دا باطل پرست مليان او پیران دوی د عوامو پساوولو د پاره دربارونه او مزارونه جوړی او کله چې دا جولاها دا مچ په دې جال کې راګیر کی بیا زر زر داغه نه غیر چاپیره جال تا وای تار زر زر جوړی هټه چې دا مچ پکې سکم پساو او کله چې دی پیرانو ناکار پیرانو تا او مولیانو تا یو نوې مرید ورشي نو بیا ته نظر زر جالو تا وای پتا سر شوې دی ښا تا سره چانه لګي تا سره خاندان کې ډېر زیاتې کیږي خاندان کې د څوک دشمن شته اوس دا څه څوک سړی شته چې هغه په خپلوالۍ کې چرته خفګان نه چرته نه چرته خوې بیا نن زمانه کې هغه بس یو طرف ته دماغ بوزي په کورنۍ کې یو دشمن ځان لا وټا کی چې ما خو اصلا وی چې و خو دکه دې کنه دمراته ویل کنه وای شي او تب چې دې تار راوړې تور تار پاغه باندې بدم کو
او ته به چې تور چرګ راوړې هغه به علالو د هغې په وینې سره به تعویض لیکو او ته به یو پیس راوړې پیسه او هغه به چې دی علالو هغې وینې باندې به دا کوو او هغه به کوو کور بنیادونو کې واچوه او د ګاډي ټیرونو ته یې واچوه پوه شوې که زمونږ دیوبندیان هم پکې دا کارونه کوي ښه نو چې دی بس بیا بستانه بلا څه شي ختم شي جالونه تینا تاوي لکه څنګه چې دا جولاها جالونه تاوي دغه شانته دیم د عوامو نه سکی جالونه تاوي د شرک جالونه دي چې پساوي اور کله چې دا جولاها مچ راگیر کی کنه نو هغه مچ نه خوري ګوره ښا خدا هغه وینس کی او دوی هم چې مرید راگیر کی کنه نو مرید نه خوري خدا هغه مال او دولت خوري ناروا طریقې سره په ناجایز طریقې سره رسې په مسلې باندې کنه رسې شپږ اته خپې وي ددو جولاګان اور شپږ سترګي وښه او دا دنګې خپې دی وای چې بس کایما خو زیما برجو صحیح سم دغه حال د مشرک دی وښه کنه خالی داوی دی نو ریس حقیقت د خدایانو نشته مثل الذين مثال داغه کسانو اتخذوا من دون الله اولیاء قسم کیا بیا ورته چې دوی جوړ کړي سوا د الله نه نور مددګاران اولیاء معنا صدا نور مددګاران کمثل العنکبوت پشان د جو لاګی دے اردو کې ورته مکړی وای غړی ورته وای اتخذت بیتن چې جوړ کی کور و ان اوهن البيوت او یقینا ډیر کمزورې په کورونو کې لبیت العنکبوت خامخا کور د جولاګی دی لو کانوا یعلمون ارمان چې دوی پوهېدلې ان الله بشک الله یعلم پوهیږي ما يدعون من دونه فهغه چې دوی رابلی سوا د الله نه من شيء سشيهم وهو العزيز الحكيم والله پاک زور ور دی او حکمتون والده وتلك الامثال نضربها للناس او دا مثالونه دی مونږه بیانو خلقو ته وما يعقلها الا العالمون او نه پويږي په دې باندې مگر عالمان خلق الله السماوات والارض بالحق پیدا کړی دی الله اسمانونه او زمکا پر اشتیا سره ان فی ذلک په حق سره یا د پاره د ظاهر ولو د حق ان فی ذلک لآیه للمؤمنین یقینا پدې کې خامخا نه خدا د پاره د ایماندارو څنګه مخکې وایو کنه چھوٹی کو وایو حاجی صاحب شپه باندې مو استاد